نن چې کوم ټاپک دی هغه دی سټیتوسکوپ پارٹس آف سټیتوسکوپ نو سټیتوسکوپ چې اصل کې دی نو د بی پی سیټ سره تعلق لري بی پی سیټ زموږ سره په دوه حصو کې مشتمل دی یو تو ویل کېږي سپیګمو مانومیټر او بل تو ویل کېږي سټیتوسکوپ نو نن چې دی هغه زموږ سره دی سټیتوسکوپ د سټیتوسکوپ څو پارٹس دي او د هر یو پارٹس څه څه فنکشن دی سټیچ دی بیسیکلی د زموږ سره په تھری پارٹس کې ډیوایډ شوی دی فرسٹ پارٹ هغه ته ویل کېږي چیسٹ پیس سیکنڈ دی ٹیوبنگ اور تھرڈ زموږ سره دی ایئر پیس نو فرسٹ ون بائی ون چې دی هغه به مونږ په ډیټیل سره وایو چې د هغې پارٹس څو دي او د هغې فنکشن څه څه دي نو فرسٹ زموږ سره چې دی هغه دی چیسٹ پیس چیسٹ پیس دی ته ویل کېږي د دې چیسٹ پیس چې دی دا په تھری پارٹس دی فردر نور دی نو چیسٹ پارٹ کې فرسٹ نمبر دی ڈائپرام سیکنڈ دے بیل او تھرڈ دے سٹیم ڈائپرام او بیل چې دے دا ساؤنڈ ڈیٹیکشن دا ساؤنڈ اوریدو د پاره استعمالیږي نو ڈائپرام چې دے دا د لارج ہائی کوانٹیٹی ہائی فریکوینسی والیوم د پاره دا استعمالیږي او دا د لو فریکوینسی د پاره استعمالیږي یا دا په ایڈلٹ کې استعمالیږي دا په پیټس کې استعمالیږي دا د مطلب د ایڈلٹس کې د اوبیس یا د کلیئر ساؤنڈ اوریدو د پاره او دا زموږ سره د نری خلکو یا د پیټس یا د لو فریکوینسی ساؤنڈ د پاره د استعمالیږي خو بل دا چیسٹ پیس چې دی نو دی د ټیوب سره اٹیچ دی په سټیم باندې او د سټیم او د ټیوب په مینس کې دلته زموږ سره یو کلوزر لګیدلی دی کلوزر چې دې ته وال هم ویلی شي او دا کلوزر هم دی د دې فنکشن څه دی نو فنکشن د دې دا دی چې کله مونږ دا اوپن کو مطلب دا دی چې زموږ سره ډایفرام اوپن شو اوس په ساؤنڈ د دې ځینې راځي کله چې دا ما آف کو نو ډایفرام آف شو اوس په ساؤنڈ راځي د بیل نه ها بل بیا زموږ سره دی ټیوب نو د ټیوب فنکشن څه دی د ټیوب فنکشن دا دی چې کوم ساؤنڈ دلته کې راغی ادا دی ټیوب ریسیو کو دا به اوس راځي په دې ټیوب کې چرته کې دی ایئر پیس ته اوس دا ټیوب چې دی په باز سټیتوسکوپ کې دا دوی هغه د زیات کلیئر او د های فریکوینسی ساؤنڈ اوریدو لپاره یوز کیږي دا میډي د سنه جوړي دا جوړي د ربر نه یا ادر میټیریل نه کاونټیبل میټیریل نه یا سموت میټیریل نه جوړي خو دا وو ټیوب اوس د ټیوب نه په تھرډ پارٹ چې کوم دی نو هغه دی ایئر پیس ایئر پیس کنسیسټ دی پردر په دریو حصو باندې یو ته ویل کېږي باینوریل بس ټیت کې دلته کې زموږ سره سپرنګ لګیدلی هغه ته باینوریل سپرنګ ویلې کېږي هغه د سایز ریډکشن دپاره یا د سایز انکریزمنٹ دپاره په کار دی بل پارٹ چې دی د ایئر پیس هغه دی میټل ټیوب نو کوم ساؤنڈ چې راغلی دی هغه به دلته ډیوایډ کېږي یو دې سایډ ته او لیفټ او رائټ سایډ ته به دا ډیوایډ کېږي او په دې میټل ټیوب کې به راځي اوس میټل ټیوب په لاسټ کې لګیدلی دی دلته زموږ سره ایئر ټیپ دې ته ویلې کېږي ایئر ټیپ دې ته څه ویلې کېږي دې ته ویلې کېږي ایئر ټیپ نو دا ایئر ټیپ چې دی دا د سنه جوړي دا هم پلاسټیک نه یا ربر نه جوړي او دا کمفرټیبل په کار وي دا ریپلیسیبل وي دا چرته کې خراب شي یا ډیمیج شي نو دا موږ بدلولی شو نو ایئر ټیپ په څنګه بګار وي ایئر ټیپ چې دی دا به زموږ سره سموت په کار وي او دا اکارډنګ ټو د سایز به په کار وي چې دا نه ډیر سمال وي او نه ډیر لارج وي د سټیټ د یوز طریقه څنګه ده د یوز طریقه داسې ده چې کله موږ دا سټیتوسکوپ په یو سرفیس باندې کېدو او د دې سټیټ د ایئر پیس د ایئر ټیپ او باینوریل دا په یو سرفیس باندې راغلل د دې دا ایریا چې دا خالی وي دا بالکل خالی راځي نو دا به مونږ تقه شانتي راوچتو او دا به مونږ په ایر کې فلیس کوو اوس دا چې کله فلیسمنت کیږي د دې مطلب دا دی چې د دې فرنٹ چې دی هغه به اغه سایډ ته وي او بیک سایډ به مونږ ته وي څوک چې دا یوز کوي په دې طریقه باندې دا چې مونږ کله تکین د دې دا ایریا خالی وي دا ایریا خالی مطلب دا داسې نیول دی او دا یوز کول دي ها دا وو د زمو سره پارټس اف سټیتوسکوپ هو پولی تاسو په دې باندې پوه شئ دي کې څه کوېسچنز وي یا کوېری وي تاسو نو کمنټ سیکشن کې تاسو لیکلی شئ لایک شیر اینڈ سبسکرپشن نه هیروئ الله حافظ